د جلال آباد خار څلورم ناحیه کې د شهید انګیزي شینواری د نجونو ښوونځي کې د یونیسیر ادارې په مشاوخوا 1,380,000 امریکایي ډالرو مالی لګښت په یو پوړ کې د نوې ودانۍ جوړولو چارې پیل شوې. د دغه ښوونځي د بنسټ ایښودو پر مهال سلاحکار وزیر ننګرهار والي محمد غلام منګل سربیره په ختیځ کې د یونیسیر ادارې مشر اسماعیل عبدالجبار، د خار جوړونې ښاروالۍ ادارو رئیسانو، د پوهنې ریاست مسؤلینو، د مجبر آباد سیمې مشرانو، زده کوونکو والدین او د شمس الدین مجروح او انګیزي شینواری ښوونځي وو ښوونکو او زده کوونکو ګډون کړی وو. سلاحکار وزیر ننګرهار والي محمد غلام منګل وویل چې یاده ودانۍ د یونیسیر ادارې په 1,280,000 امریکایي ډالرو لګښت په شاوخوا 28 ځمکه کې جوړیږي چې 12 خونې به ولري او د 10 میاشتو په موده کې به په اساسي ډول بشپړه شي. نوموړي وویل چې دغه ښوونځي جوړېدو تر څنګ به 1,60 سیټه میز لرونکي چوکۍ او نور اړین توکي هم د قراردادي شرکت له لورې واخیستل شي. ننګرهار والي وویل چې په دغه سیمه کې بیرته راستنېدونکو کډوال هم میشت شوي دي، نو ځکه یونیسیر ادارې په دغه سیمه کې د ښوونځي جوړولو کې مرسته وکړه. ټول وروستیو وختونو کې د دوست هېواد پاکستان نه زموږ زیات شمېر کډوال هېواد ته راستنې شوي دي او دغو کډوالو یوه زیاته برخه په همدغه سیمه کې میشت شوې ده. نو له دې کبله چې مهاجرینو ته موږ د تعلیم په برخه کې د دوی د اولادونو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړې وي، دا ښوونځی یونیسیر په مالي مرسته چې 1,380,000 امریکایي ډالر باندې لګښت راځي د هغوی په مرسته جوړیږي، چې زه د یونیسیر له ادارې څخه د دغې مرستې له امله مننه کوم او زه امیدوار یم چې د دې سیمې د اولادونو دپاره او په خاص ډول د هغو مهاجرینو او راستنېدونکو دپاره چې له بهر نه هېواد ته راستنې شوي دي، د دوی د اولادونو د تعلیم دپاره او د دوی د اولادونو د زده کړې دپاره د دې ښوونځي جوړېدل یو ډېر اړین کار و. د د پوهنې ریاست مسؤلینو ښوونکو، زده کوونکو او د سیمې ټولو خلکو ته د یاد ښوونځي د جوړولو له امله مبارکي ورکړه او ترې غوښتنه وکړه چې د ودانۍ په جوړولو کې شرکت مسؤلینو سره همکاري وکړي. ننګرهار والي د شرکت مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې ښوونځی په معیاري توګه جوړ او ګټه اخیستنه ته وسپاري. دول په کومه سیمه کې چې ښوونځی پرانیستل کېږي په هغه سیمه کې علم او پوهې رڼا خپریږي، په جرمونو کې کموالی راځي او د زندانو دروازې تړل کېږي. هغه وویل چې د علم زده کړه هر نارینه او ښځینه فرض ده او پر ټولو والدینو غږ وکړ چې خپل اولادونه د زده کړو په موخه ښوونځیو ته ولیږي. ننګرهار والي وویل ډېر د خوښۍ ځای دی چې په ننګرهار کې اوسمهال 900,000 زده کوونکي پر زده کړو بوخت دي چې نیمایي انجونې دي. نوموړي وویل چې هېواد مو په قلم آبادیږي او هیله یې څرګنده کړه چې د نورو موضوعاتو تر څنګ به پوهنې برخې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د پوهنې رئیس استاد الاداد اسماعیل زید ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې د شمس الدین مجرو او انګیزي شینواری د ښوونځیو ځمکه یې له غصب څخه وژغورله. نوموړي وویل چې د یاد ښوونځي ځمکه هره ورځ د غاصبینو له لورې غصب کېده او د یادو ښوونځیو د هاتې جوړولو تر څنګ نن یې د یاد ښوونځي جوړولو د بنسټ ډبره کېښوده. د مجبر آباد سیمې د ولسونو له همکاریو خوښي څرګنده کړه چې له دوی سره یې د یادې لیسې د ځمکې غصب په مخنیوي کې او د احاطې په جوړولو کې همکاري کړې. د یادې سیمې مخور د ننګرهار والي د هڅو ستاینه وکړه چې د یادې لیسې د احاطې او ودانۍ جوړولو لپاره ځانګړې پاملرنه وکړه. د انګیزي شینواری لیسې مدیر روخان وویل چې د مجبر آباد ښوونځی په 1903 کال کې جوړ شوی چې اوس مهال پکې سر شمس الدین مجرو او انګیزي شینواری پولیسو کې بیرته راستنېدونکو کډوالو د زرو تنو په ګډون 900,000 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي.